cardio. روانه. بسم الله الرحمن الرحیم. دا موږ صدې ورکې د ټماټر یو بوټې دی. چې بالکل په خسته گروت کې سٹارټ یې روان دی. او دا غي عملی شکل چې کم دی که تاسو دې بوچې ته وګورئ. دا چې په دې باندې راشي راشي سٹارټ کی. دې سرته دې پانی یو بل چې کم دی او لکه جوړه شوی داسې. دې دا موږ ته دا ثابتې چې دا سومنه دته د خوراک ضرورت دی دی وخت کې. هغه دته پوره دی او پر مقدار کې حاصل دی. او مزید دی به گروت په دې زمانه نور هم سٹارټ کی. دا بچی کړی دی. دی به دې نه بعد نورې دانې کې او لاندې به راځي او په هغه حساب باندې به لېټ تا نورې دانې هم درکوي لکه دا شوکه چې ختمیږي له دې ګل هغې پسې به دا بیا نور لاندې په پروموټ کې راځي. اوس دې ته راشئ موږ سره دې حساب باندې دا ګل وګورئ. داسې دې هم دا پاڼه روانه کړې ده. دا به دې کې بیا خیره کې ترخ کې یو بچی وباسي دې سایډ کې او د هغې سره لاندې بیا چې کوم دی دوباره د بل ګل پرمیشن کیږي او هم عقم دانه هم رسوي او چې خوراک ستا بوټي ته برابروي.